افغان حکومت وايي طالبان د کندوز او سراپل ښارونو ته دننه شوي او درنه جګړه روانه ده. د نیوز پری چینل لیدونکو ستړي مشي په موکړه تازه او مهم خبر ته د زرنج او شبرغان له نیولو وروسته طالبانو له تیر شپې راهیسې په سراپل او کندوز ښارونو درنه جګړه پیل کړې. د افغانستان حکومت مني چې طالبان د دې دوه ښارونو ته دننه شوي خو د امنیتي ځواکونو له سخت مقاومت سره مخامخ دي. د افغانستان د وسلوالو ځواکونو وایان د جمال عمر شینواری د یکشنبې په ورځ رسنیو ته په لیږلي پیغام کې لیکلي طالبانو له تېرې شپې راهیسې پر سراپول او کندوز بریدونه پیل کړل او اوس په دې ښارونو درنه جګړه روانه ده. طالبان بیا د دې دوه ښارونو د نیولو ادعا کوي. د دې ډلې وایان ذبیح الله مجاهد بیا په خپله ټویټر پاڼه لیکلي سراپول او کندوز یې نیولي او په دې دوه ښارونو کې د وسلوالو پرمختګ روان دی. خو د ملي دفاع وزارت دا خبره نه مني او په یوه خپره کړې خبرپاڼه کې لیکلي په کندوز کې کمانډو ځواکونو د شهید عبدالرازق څلورلارې او د ملي راډیو ټلویزیون ودانۍ له طالبانو بیرته نیولي او د ښارونو په نورو څنډو کې عملیات روان دي. هغه غاړه په ټولنیزو رسنیو کې هم یوه ویډیو خپره شوې او پکې ښکاري چې د کندوز ښار دننه په یو شمېر هټیو کې اور لګېدلی دی. په ویډیوګانو کې د خلکو له قوله چې دا اور د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ د جګړې په پایله کې لګېدلی چې خلکو ته یې مالي زیان اوښتی دی. تر اوسه د کندوز او سراپل په ولایتونو کې د روانې جګړې په اړه د مرګ ژوبلې دقیق ارقام نشته، خو ملي دفاع وزارت وایي په شبرغان او زرنج کې د امریکایي ځواکونو په هوایي بریدونو کې لږ تر لږه 200 وسلوال وژل شوي دي. لا کندوز او سراپل سربیره پر تخار کاپیسا پنجشیر او بدخشان هم طالبانو تېره شپه بریدونه کړي، خو حکومتي مسؤلان وایي دا بریدونه یې په شا تنبولي او طالبانو ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده. خو طالبان بیا په دې بریدونو کې د خپل پرمختګ خبره کوي. بل لوري ته د طالبانو د دې بریدونو په اړه غبرګونونه هم شته. په کابل کې د امریکا سفارت نن یوه خبرپاڼه کې لیکلي د افغانستان پر ښارونو د طالبانو بریدونه غندي. په اعلامیه کې راغلي د نیمروز په زرنج، د جوزجان په شبرغان او لښکرګاه کې د طالبانو بریدونه چې په زور ځانونه حاکمول غواړي د منلو نه دي او دا کار د هغې ادعا سره ټکر کیدای چې طالبان وایي د خبرو له لارې شخړه حلوي. لیدونکو له غوږ نیونې مو مننه. ښې چارې.